دیس مری گډنی ولی وخپل ځانتا لا وجلی نوا ګور درب شانتا نادر خان ته ویل سمره درورا د دې خپل ځای اون خوځې ګورا زه علما بغشي د بربرنو دی به ولګي رسا دړه په سر بادر خان په بربري غشي ګزار سمدستي په زمري وکړو په ډېر کار زمری ولګي رسا دړه په سر او غشې پورې تنه واتو بهر او زمری پوه شو اوچت را پاسېدلو پاسېدو سره سمدس را پرېوتلو نه بادر ورغی یکدم د زمري خواله او ورپسې توره اوښتله فلحاله او په زمري باندې وکړو سو ګزاره او زمری مړ شو بیا یې ګډه سم دباره او یې نیوله په هغه ځای یې کړه حلاله نادر خان او بادر دواړه شو خوشحاله نورې وکړلو ښکار هغه زمانه ای عارفه پس د نه شو را روانه څوک چې په ژوند باندې نیازېږي د شګو بندې آخر مات شي عالمه مرګې د هر سړي میلمه دی میلمه دی نو د چا د ژوند په باغ به راوړي خزانونه ښکار یې راوړه مازدیګر راله خپل کور ته کېښوده یې سمدستي د مخې مور ته دوی لا ناست نه و په کوڅه کې چا اواز وکرورا په ډېر عجز او نیاز نادر خان ورته ور وواته مهمانه او ستړي مشي ورته وکړه نادر خان میلمه ووینې شان چې دی زما نامه سلارزو کې ملکانه دی یو مقام اوس هم هلته بادر خان دی زما دوست دی نیکه زما اصلي د جای خوست د شینګستران ازوی بادر خان ستا میلمه دی زما دوست قدردان یم راغلی ورپسې مې دی سکار ورشمالت بادر کا خبردار نادر خان وی چې خدا لګي سار شا زه هغه پسې ورځم په انتظار شا نادر خان لاړ بادر خانې کو خبرو بیا هغه ورلره ووتلو زرو غر تر غاړه وت دوه دوستان په مینا زیات خواږه معلومېد د انګبینا او نشان چې وې بادره زما روره او کروره نو ما سره با سلارزو ته ځي بلپوره دشمنانو راته کړی د پیغورو صبر نشم کولی روره ورته نورو ظالمانو راته پلار هم د وجلی ملکانه کې پرېږدی جوړ د خاورو سلی نه هغسې ته نه خلاصېږم ظالمان دي پیغورونه راکوي ډېر بدماشان دي بادر خان ته ضرور هلته بوځم زه یا ژوندی به ترې راځم او یا به مرم زه بادر خان چې واورېدې دغه خبرې او په بدن باندې بل شور د سرې نه بادر خان شو ورسره سمدست روانه دوست چې دوست وي عارفه وي دا شانه بادر خان چې کوم ساعت روانېده نو او د خندانې د کټ سر ته ودرېده او ګل خندانه یې راویښه کړه د خوابه او د قسمت فیصله کېږي بې حجابه ګل خندانې ته یې وویل په دا شانه سلارزو ته ځم دې دوست سره روانه او د څو ورځو په نیت ووځه د کوره که ایثار شوم د دیدن لارو ته ګوره بس روان شو سلارزو ته رخصتېږي ګل خندانه ورته ګوري هم جړېږي بس روان شو دوه په دوه